السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اگر د سورزو نه په سوشل میډیا باندې اسو ته سوان ډیر پتی زی سره چلیږي چې یو لګته یو جنې د چاړې په بدردې سره وجلی دي نو دا پورا معلومات څه شی دي که تاسو د پورا معلومات ځان خبرول غواړئ نو زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره هم وښی چې زموږ هر ویډیو تاسو ته وخت په وخت دررسي نو دا واقعیه سوا دا دوه یو هلک دی یو جنې د دواړو یو بل خوښ و خو دې الک ورپسې څو ځلې رشته ولیږله خو د جنې کور والا انکار وکړلو الک او جنې راپاسېدلي او د یو بل سره یې مشوره کړې ده او د کور نه په سلا باندې وتی دي او تښتېدلي دي او داسې غلط حرکت یا غلط کار نه دی کړی بلکې اسلامي طریقې کړدارې ته دې حق او سچا نکاح یې کړې ده چې د جنې کور والا خبر شول نو راپاسېدل او د هلک او جنې دواړې په بدردۍ سره وجلی دي یقینا چې ملګرو ډېر زیاتې کړی دی انتہائی ظلم ورسره کړی دی الله پاک دې وکړي دې ته انصاف ملو شي حکومت د زمونږ مطالبه ده دغه الک او جنې ته دې انصاف ملو شي نو ملګرو دا و زمونږ نننۍ ویډیو تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.